सलाहकार वजीर अवदन इंग्रहार वाली मोहम्मद गुलाब मंगल चित मिली अमनेत रईस तुरंत चांद्राल मोहम्मद वायर मोमन व लईती शोराम रस्तियार डॉक्टर लाल मोहम्मद दुरानी और गढ़ अजमाल उमर असफाब अली मुस्लिम इसरारुल्लाह मुराद द अमन असूल जरगे बनसरगर और लुसी प्रोग्राम मशर हजी हयात खान दिनी आलिमानो मखौरो द करण और मालदारई आमिर उख्तिया टोलगाटो चारो पोहनी कलो पराख्तिया और कानाल रईसानो द बटिकोट अव योशमीर नूर उलसवाले उलसवालानो इमल्तिया कवला द बटिकोट उलसवाले द मुकाम जुमात की पद उलसवाले की दुरुस्तु पी खुद वो शहीदान कोरनयुता द पातिही मरासिम तरसर अकड़ल निंग्रहार वाली मोहम्मद गुलाब मंगल दुरुस्ती पीखी और हमदारास क्रिकेट लोबगाली की पुरशवि पीखी ख्वाशिनी सरगंदकड़ा नमूड़ी अल्लाह पाक ल दरबार सखा शहीदान त फिरदूस जनत कोरने गड़ो पलवान त जमील सबर ही लौकड़ा द लकौमी मशान उख्तल चिपल मंजू की वाले गुरकड़ी अखपल उलसवाले द प्रदय उलासवाहन और तकरीबी खड़ो खबूश घूरी ننګرهار والی همدارس پر مخالفین او غو کړ چې سوري بهیر سره یو ځای شو د هیواد په بیا رغونه کې برخه واخلي واخیان کوه پیکه شي تیر ورس دلته په بډی کوټ کې پیکه شو دا پیکه د بشریت او د انسانیت په تاریخ کې یو بې ساري پیکه ده او د دې پیکه هیڅ توجیه نشي کېدلی یو کورنۍ چې د یو غم دپاره ځي د خپلوانو جنازې ته په همدې غمجن حالت کې په همدې دردمند حالت کې چې د سترګې اوښکې بهیږي او ژړاوې وي او هغه جنازې ته روان وي او ته په هغه باندې بیا هم مشینه راوباسه او په ډېره بېرحمۍ سره هغه چې په هغه کې تور سرې دي په هغه کې ماشومان وي ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د پاتېهی په مراسمو کې ژمنه وکړه چې د وروستۍ پیښې او شهیدانو کورنیو سره به د خپل ماموریت تر وروستۍ ورځې پورې هره میاشت مرسته وکړي نوموړي وویل چې ډېر ژر به په بټیکوټ غنیخیل او مومندرې ولسوالۍ په مربوطاتو کې د امنیت تامین په موخه 300 ولسي ځواکونه وګماري د ولسوالانو او قومي مشرانو ته لارښوونه وکړه چې د ولسي ځواک په پیژندلو کې لازمې هڅې او همکاري وکړي د پاتېهې له مراسمو وروسته ننګرهار والی د بټیکوټ ولسوالۍ د غونډو په تالار کې د امنیت پوهنې او نورو بېلابېلو برخو کې د قومي مشرانو ستونزې او غوښتنې د حل په موخه واورېدي